اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ النمل افتتاح دنن شروع بکود سورۃ النمل 14 مارچ 2020 سورۃ النمل دے نزول شوی دے نازل شوی دے پس د سورۃ الشعراء نا تفسیر کشاف و بصائر ذوی التمیز لیگی دے نور اسماء سورۃ سلیمان دے ویلی شی روح المعانی و در منصور دی گلی دی او مشہور نم دے متواتر چے کم نقل لگا النمل دے سورۃ النمل دا دے سورت دا تلسم آیت نا ماخوذ دے اتلسم آیت دا دے حتی اذا طغى على واد النمل قالت نملة یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم سلیمان علیہ السلام د خپل لخکرو سره په یو واده روانو چې هغې ته وادي د میږیانو وایي نو ووی میږي ووی ورننوځئ میږیانو خپلو کورونو ته ورننوځئ خپلو ټکانو ته سوړو ته هسې نه ونه چکوي تاسو له سلیمان او د هغه لښکرې حال دا دی چې هغې ته به پته نه تاسو به ونه چکی اور اس کے لشکر تمہیں کچل ڈالے اور انہیں خبر بھی نہ ہو فضائل دی صورت فضیلت تفسیر ثعلبی الکشف والبیان اگر تفسیر نم دے اگلی کی پشلم جلد کے چا جو صورت تواسین الس کا نا تواسین سلیمان صورت النمل الس تو کان له من الاجر 10 حسنات بعدد من صدق سلیمان داغه د پاره بلسګونه ثوابي داغه د پاره لسګونه ثوابي داغه خلکو برابر لسګونه ثواب به وي چې هغه سلیمان علیه السلام او شعیب علیه السلام او صالح او ابراهیم علیه السلام منلو یا تکذیب کړو د دې خلکو نه لسګونه ثواب بول الله زیات ورکړي او دې به د قبر نه پاسی وای بلا اله الا الله ويخرج من قبره وهو ينادي لا اله الا الله علامہ خفاجی لکی حاشیہ د بیضاوی کی حاشیۃ الشہاب کے چدا حدیث د ابی بن کعب نہ مشہور اگر روایت تے چ من غلط تے چا رضان نہ جو کړه دے بصائر ذوی التمیز لکی چ د په فضیلت کې احادیث ضعیفہ نقل دی چې یو پکې حدیث د ابی دے بیدا حدیث نقل کړه بصائر ذوی التمیز ربط مناسبت د دې مخ سره سره ده البحر المحیط کی لگی ابو حیان اندلسی ومناسبت اول السورت لآخر ما قبلها واضحة د دې صورت د اول د سابقہ د مخکنی صورت د آخر سره تعلق او مناسبت هغه واضح ده ولی الته فرمایلو وما تنزلت به الشیاطین وقبله وانه لتنزيل رب العالمین دې پیغمبر له شیطانان ناراضي دا فریان دا شیطانانو دا قرآن نه دی وروړی او دا غي نمخې فرمایلو دا رب العالمین را لګلې دا قرآن دلته وی طاسین تلک آیات القرآن و کتاب مبین دا هغه کتاب دی چې رب العالمین را لګلې دی دا هغه قرآن آیتونه دي چې رب العالمین را لګلې دی ابو حیان اندلوسی دا غربت لیکي روح المعانی لیکي ووجه اتصالها بما قبلها انها کتتم لها د دې مخکې سره تعلق وي په دې طریقه باندې چې دا د هغې تتمه ده خبره پوره کېږي په دې کې هغې کې به شروع کړې دلته سر ته رسي په دې انداز باندې چې دلته الله د داود او سلیمان علیه السلام اضافه کړې ده زیادت یې کړې د هغې واقعات یې راوړي دي او په دې کې د لوط علیه السلام قصه د مخکې صورت مقابله کې تفصیلا ذکر کړې ده روح المعانی لیکي روح المعانی بل ربطم لیکي
چې نمل کی ہوئی نمل کی راضی با اذ قال موسیٰ لأهله انی آنست نارا دلته به وي او گویا دا تفصیل دی دا هغې مخکې وینا فوهب لی ربی حکما د شعراء د 21 آیت تفصیل دی دا دلته موسیٰ علیہ السلام وہ آیت کی بداوی انی آنست نارا سورۃ شعراء کی ویلو فوهب لی ربی حکما وجعلنی من المرسلین دا غي تفسیر دی دی او کو چې د نبوت څنګه ملو شو دته چې کله ور ښکاره شو ورنا الته لړنه الته د نبوت ملو شو دلته د تفصیل کی ښا دا روح المعانی دا ربط لیکره بل ربط روح المعانی لګي دواړو سورتونو کې د قرآن ذکر دی او د دې خبره ذکر دی چې قرآن مجید د الله طرفه دی اب دواړو صورتونو کې تسلی د نبی صلی الله علیه وسلم ته دا خو مضمون وی ربط روح المعانی وی لاندې بیا زمون شيوخ لګي جواهر القرآن لګي صفحه 831 اته دے 8 او 8 یو شی نو سو کې زور وی سو کې مالک کی اسو کے نوئی سورۃ النمل سورہ نمل کو ما قبل کے ساتھ نامی ربط یہ ہے اسمی ربط ودا دے اسمی ربط دا دمونگ دا شیخ نمخ کے دی لکلے دے غلام اللہ خان شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکلے دے سورہ فرقان میں فرمائے یہ دعوی توحید حق و باطل میں فرق کرنے والا ہے پھر سورۃ شعراء میں فرمائے یہ شاعری نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے دا قرآن دا توحید شاعری نہ دا خو اللہ علیہ گلے دے اب سورۃ النمل میں بیان ہوگا کہ اس بارے میں نمل 70 کا بیان بھی سن لو یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وهم لا یشعرون اے 70 اپنی بلوں میں گھس جاؤ کہیں سلیمان اور ان کے لشکری تمہیں لا علمی سے روند نہ ڈالے کیونکہ سیدنا سلیمان علیہ السلام اور ان کے اصحاب جو اولیاء اللہ تھے عالم الغیب نہیں تھے نمیگیم دا کی وجہ سلیمان علیہ السلام تا علم غیب پتہ نشتا دا صحابہ تا علم غیب پتہ نشتا جزما دخبی دلان دی سرازی وهم لا یشعرون کی قید سے معلوم ہوا کہ 70 کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ سیدنا سلیمان علیہ السلام اور ان کے اصحاب عالم الغیب نہیں۔ سورۃ النمل کا ماقبل سے معنوی ربط حسب ذیل ہے۔ سورۃ الفرقان میں دعوی تبارکہ پر زیادہ تر عقلی دلائل ذکر کیے گئے، فرقان میں زیادہ تر عقلی دلائل، اور سورۃ الشعراء میں زیادہ تر نقلی دلائل مذکور ہوئے۔ ٹھیک شو، اب سورۃ النمل میں 4 واقعات کے ضمن میں دعوی مذکورہ کی 2 علتیں بیان کی جائیں گی، 2 علتوں بخی، 2 وجہ بخی سنگا، یعنی عالم الغیب ہونا توحید اللہ لذکا خاص تے تبارکہ زکا چاغا علم الغیب دے پدے وجہ غلا خاص تے، اور کارساز اور متصرف و مختار ہونا چونکہ عالم الغیب اور کارساز اللہ تعالی ہی ہے اور کوئی نہیں، اس لیے برکات دہندہ بھی وہی ہے، برکات اور کون کی اچون کے مغزات تھے۔ سابق صورت میں یہ حقیقت واضح فرمائی، مخ کی صورت کے دا خبر اخکار کړه چې قرآن شعری نه دا کہانت نه بلکې دا الله را کوز کړی شوی کتاب دی۔ نه کم خلک چې په قرآن ایمان وروړل نه غواړي کنه، ناغه د قرآن د انذار د دې د سبق مذاق وړاوي دی پورې خاندي، دا غي مطالبه دا چې کله دی هغه سیز ویني عذاب ویني چې قرآن دا غي نه یره ورګین موږ به ال ایمان وروړو، منگ با علی ایمان روڑو۔ اللہ دا غواړي چې دا خلق عذاب دا دعوت ورکولو په ځای باندې دی د رسولانو او داغه مخکې اقوام مکذبه تاریخ لګو ګوري، دا وګوره دغه اصل تدبر قرآن دی په دې عبارتونو کې ما غنه دغه ته ما سره ټایم نو ملو شوی۔ په دې صورت کې دا خبره واضح کی کہ دا کتاب اللہ تعالیٰ دا ہدایت و بشارت دا پار را لے گلے دا زیری دا پارا
دې باندې به ایمان هغه خلک راوړي چې په هغوی په زړونو کې د هغوی په زړونو کې د آخرت یره پرته وي. کم خلک چې دنیا په عیش و آرام کې مګن دی، پای کې سرګردانه ګرځي که نه، نه هغوی د دغې عیش و آرام نه بار نه روزي نشي راوتی چې په کم کې دی مشغوله دي. هغوی د خپل اعمال ښایسته ښکاري، هغه ورته ښه مزهناک ښکاري، په هغوی باندې ستا نصیحت او ستا قرآن او ستا بیان اثر نه کوي. مخکنو صورتونو کې مخکې صورت کې بنیادی صفات الہیہ عزیز و رحیم هغې باندې بنیاد یې ښه، جبکې د دې صورت بنیاد د الله په صفاتو کې په علی حکیمون و علیمون باندې دی. دې کې به ډېر دا وي چې قرآن مجید علیم و حکیم ذات را کوز کړی دی، هغه چې څه کوي هغه د علم او حکمت باندې مبني. نه پیغمبر او دغه ملګرو له پکار دي چې په خپل رب حکیم او علیم باندې باور وکړي، په هغه د اعتبار وکړي، هغه به دي صحیح انجام ته رسي انشاءالله. مخکې صورت کې صدق د رسول بیان شي او په دفع د شبهاتو اعتراضونه کول خلکو په نبی سلام باندې هغې جوابونه شي. دې صورت کې نبی صلی الله علیه وسلم سره ډېر زیات خطابات کوي الله. د حکیم او علیم والا ربط توجیه الناظرین لګل، عزیز الرحیم او حکیم علیم حکیم اسمی ربط. ما خو جواهر القرآن نوم وی ان فاتحه امرنا، یقینا شروع زمونږ د کار په دې خبره ده یا که نعبدو فاتحه کې مونږ تاسو سره وعده وکړه چې مونږ یوازې ستا عبادت کو، مونږ د غوا عبادت نه کو لکه څنګه چې یهودو کړو، مونږ د آل عمران عبادت نه کو لکه څنګه چې د هغې عبادت کړو نصرانیانو، ځکه چې عبادت د غیر الله ظلم دی. مونږ ظلم نه کو چرې هم حتی چې په ځانو باندې ظلم نه کو، هغې له حقوق ورکو کم چې دا په سورۃ النساء کې بیان کړي دي. نو رولېږي په مونږ باندې مایده ځکه چې مونږ شرک نه کو د ځان نه په انعامو کې په څاروو کې، د ځان نه په تحلیل او په تحریم کولو. هر کله چې مونږ شرک نه کو په انعامو کې نه بچ وساتې مونږ د خپل عذاب نه په شان د اعراف والو راکې مونږ له انفال د خپل طرف نه توفیق توبې راکې او براءت توفیق راکې د کفارو مشرکینو نه توفیق د توبې راکې په شان د توبې د قوم د یونسو. مګ دې مونږ باندې بوجونه لکه څنګه چې تا بوجونه یو په هود او په یوسف علیه السلام توفیق راکې چې تسبیح ہوا یوستا پشان در عاد توکل کو بتا پشان د ابراهیم مکه تمنګا پشان د اصحاب الحجر، بلکې تمنګ ته د نیکه د لارو الهام کې لکه څنګه چې تا الهام کړی د مچې ته مونږ ته د خپل کتاب هدایت کې لکه څنګه چې تا هدایت کړی دی و بني اسرائیل په خپل کتاب زمونږ زړونه مضبوط کې ربط راولې د مونږ په زړونو باندې لکه څنګه چې تا مضبوط کړو زړونه د اصحاب کهف د مریم زړه د کلک کړو د صاحب طه او د ټول انبیاو کې مونږ خپل ځان ته حج کوونکي خپل ځان طرف ته مو ګرځې په شان د ټولو مؤمنانو روښانه کې زمونږ زړه په خپل نور باندې په هغه نور چې ترا لېږلې په فرقان کې مکې ته مونږ په شان د هغې شاعرانو چې وي او څوکۍ بل څه چې څه وایي نه هغه کوي نه، بلکې کې مونږ په شان د نمل په اصلاح د خپل قوم کې چې مونږ د خپل قوم اصلاح وکړو څنګه چې میږي کوله، شجاعت را کې مونږ له بهادري را کې مونږ له غیرت پیدا کې په مونږ کې په واقعه په قصص د موسی دې دپاره چې مونږ انوړو کورونو د مشرکانو چې په شان د عنکبوت دي او چې غالب شو په هغې باندې په شان د غلبې د روم په فارس. دلته پورې ډېر د بیا ټول نشو ویلی درس په پاتې شي. صورت کې اوامر دي 29 نواهی 4 صفات فعلیه 46 اسماء حسنہ صورت کے ذکر دی لیکن ځان سره حکیم علیم الله او رب سلور شو العزیز پنځم حکیم علیم الله رب العزیز غفور رحیم الرحمن غنی کریم
او خبیر. دعوت د سورۃ او خلاصہ د سورۃ. الوهیت د غیر الله پاغلی اعترافی او په نقلی دلایل سره با هغه به باطل ثابتی اب ختمي. د غیر الله الوهیت د الله نه علاوه چې سدي هغه خدایان نه دي، هغه الہ نه دي. دې باندې باغلی دلایل اعترافی دلایل او نقلی دلایل په دې باندې پیش کړي. او دوا اهم خبره په دې کې کوي، بلکې اصل دعوی هغه دي، هغه دا چې د الله نیک بندگان الله ته محتاج دي، په خپل سلامتی کې الله ته محتاج دي. دا دعوه ذکر دا په 59 آیت کې یو کم شپېته کې، قل الحمد لله وسلام علی عباده الذین اصطفى الله خیر اما یشرکون. داوال ته ذکر دا. او آیا صفتونه د کار جوړولو، د غیب پیژندلو، صفتونه د عذاب نه بچ کولو، د امن ورکولو، دا خو یوازې الله لدی. دلته به دا معنی وسلام علی عباده الذین اصطفى، سلام دې سلامتی ادا په هغه بندگانو باندې چې هغه کسانو باندې چې الله غوړه کړی. تانه او تاسو کوم الله آیا الله غوړه دې اما یشرکون، کنه هغه سيزونه چې تاسو هغه سره شریکان کوي هغه غوړه دي. داوا دا غلط نه ماخوذ ده. ناول داوا دا چلیږي اهم خبره. صورت کې مین مضمون دغه دی چې څومره نیکان بندگان دي الله ته محتاج دي. او دې باندې به دوه واقعې په دې دعوه پیش کړي، دوه دلایل نقلیه. یو واقعه د صالح علیه السلام، بل واقعه د لوط علیه السلام. په دې دعوه باندې کوم چې په دې 59 آیت کې ذکر ده، احتیاج المستفین لله تعالی فی السلامت والامن. مستفین د الله نیکان بندگان چې الله پسند کړی دي او انبیاء ای په خپل سلامتیا کې الله ته محتاج دي. دې باندې په دوه دلایل پیش کړي، نقلیه واقعه د صالح علیه السلام، واقعه د لوط علیه السلام. دویمه دعوه بسی د الله نه علاوه مخلوقات علم غیب نه دی اصل. الله چې ورکی خپل نبی له ورکی داغه نه خبر نه کو، موږ داغه منکر نه یو. ټول علم غیب الله نه ورکی، اوسو کې خپل زور نشي معلومه ولې موږ دا خبره کو. دا په درې آیتونو کې مذکور د ذکر دا 65 آیت د دې ماخذ دی، 74 آیت د دې ماخذ دی، 75 65 کې وی قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله. او آیا دا خبره د زړه نو کا اعتقادا او آیا عقیده خپل ښکارا ک لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب، نه پوهېږي هغه څوک چې په ځمکه کې دی که په اسمانونو کې دی په غیب باندې الله سوا د الله نه. وما یشعرون، او مثال دغې وره که نه دې خلکو ته پته نشته دی ایان یبعثون، چې کله به دوی پاسولی شي پس د مرګه. ځکه دته یې غیب ویله ما سل دی کله وپاسېږي. ووایه ته کمه صدي به وي، کمه ورځ به وي، کم کال به وي، کم ټایم به وي، شپه به وي که ورځ به وي. ووایه که نه دا د هغې مثال دی. 74 آیت کی وی وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. 74 یقیناً ستا رب ته خامخا صرف هغه ته پته ده چې څه پټي سینې کې رازونو کې، سینه کې کم رازونه پراته دي، څه پټي، کم حسد، کم دشمنی، کم بغض، کم محبت، کم ایمان، کم توکل او کم کفر په دې کې پروت دی پټي. وما يعلنون، او دا ښکاره کوي ستا رب ته پته ده. نور خلک د سینو نه د زړونو نه دماغونه نه دي خبر، ته ولا آی کیوں معلوم کې خدا خیال خو نشي معلومولی. په دې کې ساينس هم ناکامه دی. بل ماخذ د 75 آیت ته چې مخلوقات علم د غیب نه حاصل، خپل زور نشي معلومولی. الله کې نبی له ورکی نو ورکی هغه موږ نه خلاف. وما من غائبة في السماء والارض الا في كتاب مبين. هیڅ یو چیز پس مکه اسمان کې چې د مخلوقات نه پټ نه پټ وي، لیکن داغه نه پټ نه دی. الله ته ښکاره کتاب کې نه مخامخ پراته دي، ښکاره او واضح دي. غیب خو هغې ته وایي چې زما ستا نه پټي، د الله نه څه شی پټ نشته دی. که خلک دوکه کوي، غیب هغې ته وایي چې زما ستا نه پټ دی. الله نه څه غیب دي، دې کې بریلیان دوکه کوي.
نفی د شرک فی العبادت بکی چې ګوره مخلوقات له عبادت مکوي، دا نظر مکوي مخلوقات له منښته مکوي، سجده مکوي، رکوع مکوي مخلوقات له لاس پناه مو ته مو ودرېږه، غیبانه پکار مکوه هغه ته، خدای یې مه ګڼه، د خدای صفت پکې مه منه، عبادت له مه کوه. 91 آیت کې د دې ماخذ دی انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء. وایه نبی اعلان وکړه ما ته حکم کړی شوی دی، زه مامور یم په دې خبره چې زه د عبادت وکړم د دې کلي د رب. د دې کلي رب څوک دی؟ هغه لات نه دی، منات نه دی، حبل نه دی، عزا نه دی، هغه الله دی. هغه الله الذي حرمها چې دې کلي له عزت ورکړی دی، مکه یې دی، او د هغه په اختیار کې کل شی نرسیز دی. ما ته دا حکم دی چې د الله عبادت وکړې، ما ته دا حکم نه دی شوی چې ته د قبر عبادت وکړه، ما ته دا حکم نه دی شوی چې ته د الله نه علاوه د رسول عبادت وکړه، د فرښتې عبادت وکړه، د صحابي عبادت وکړه، د ولی عبادت وکړه، د پیر عبادت وکړه، د مرید عبادت وکړه. ما ته د آرډر نشته، زه د دې پابند نه یم، زه پابند د دې یم چې د رب العالمین عبادت وکړم. دا به تاته 91 آیت کې وي چې پیغمبر یې کوي نه موږ هم پابندي، موږ هم صرف د رب العالمین عبادت کوو. شرف دعا باندې به تنقید کی 62 آیت کې مخلوقات آواز مکوي، مخلوقات ته چغې مه وهئ. 62 آیت امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه، آیا هغه څوک دی اوښیه ما ته که نه ستا نه تپوس کومه چې وررسي قبلي سوال دی یو تکلیف والا، کله چې هغه ته آواز وکړي لرګي د هغه نه تکلیف او سختي ته نه لرې کوي، په سخته کې چې رارسي بنده چې ورته سخته کې آواز کې نو ووایه که نه څوک دی؟ څوک دی هغه چې تاسې په ځمکه کې یو بل پسې آباد کړي یې؟ څوک دی هغه الله دی که نه؟ الہ مع الله، آیا شته د الله سره بل شریک، بل څوک حاکم او کارساز بگڑی بنانے والا شته دی؟ نه نشته. خو قلیلا ما تذکرون، تاسو ډېر لږ نصیحت اخلئ، ډېره لږه توجه ورکوئ، عقیدې ته توجه نه کوئ. شرک فی العلم باندې بردی په 38 آیت کې او په 46 آیت کې ماغذ د دې دغه دی 38 او 46. حتی اذا اتوا علی واد النمل قالت نملة یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. مخلوقات علم غیب نه اصل، انبیاء الله ورکی خو کله غیلم ورنکی. سلیمان علیہ السلام ته ګوره تر دې چې دا سلیمان علیہ السلام او دا غلخ کرے را تیرېدل په میدان د میګو ورننوځئ خپلو کورونو ته، خپلو سړو ته، اسنا چې میده کی تاسو له سلیمان او دا غلخ کرے او حال دا دی چې هغې ته به پته نی. فتبسم ضاحکا من قوله، نه میږیا خبرې ورته ورسولې، نه مسکې چې هغه خندېدونکې و د دې میږي د دې خبرې د وجې. قولها میږي دی که میږی دی وي، دا به هلته یم انشاءالله. امام حنیف رحم الله دلته یو مشهور قول او واقع دلته نقل. وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي. خپل ځای له زه دا بیا به کوو ترجمه. 6 آیت ته لاړ شم، بل ماخذ 6 آیت دی. شرک فی العلم باندې رد بگئی. وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الهدهد. خبر واغست د سارو د مرغو خبر اغسته رجسٹر کې ازری لګولا جان چې اغسته سلیمان علیہ السلام پلان کې برابر دی راغلی جی جناب راغلیو. فقال نوی مالیا سچل مالا لا ارا چې زه نه وینم الهدهد هدهد نه وینم. ور سلیمان علیہ السلام ته پته راو چې هدهد شو. ام کان من الغائبین کنه دی هغه د غایبونه ښکاري نه که نشته دی نه که هغه ته پته وي نه مخکې نه به ورته وجه لکه هدهد نشته ما ته د مخکې نه علم دی.
لو عذبنه عذابا شدیدا تب هغه سخت سزا ورکوم. بهر کیف دا په دغه باندې دلیل دی. 22 نمبر آیت هم د دې الته تنقید شي. فمکث غیر بعید ناغه لږ ساعتی سارو راغې بیا هدهد راغې وی ما روړې دی هغه علم هغه معلومات دی ما سره هغه انکشافات دی ما سره چې تاسو ته هغې پته نشته. هدهد وی ما ته پته را سلیمان علیه السلام ته پته نشته. وجئتک من سبأ بنبأ یقین تعالی مې د ملک سبانا علاقه د سبانا د ملک بلقیس د علاقې نه ډېر یقیني خبر راوړی دی، دروغ نه دي. 65 آیت وګوره. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله. شرف علم کې واچوه دا وختي ما ویلې دی اور 74 دې پسې ولیکه 74 وان ربك ليعلم ما تكن صدورهم. دا سره وځي کې یو سره دا یو ځای کا شرک فی الدعا شو، شرک فی التصرف هغه باندې هم تنقید کی رد بگی 60 آیت. واقع اختیار صرف د الله چلیږي، بل د پیر او د ملنګ او د نبی او د پرختي او د پیری د ژوندۍ او د مړې د غټې د لوټې د دې اختیار نه چلیږي په دنیا کې. ښه زمکه اسمانونو کې بادشاہي دی یو الله دا. امن خلق السماوات والارض آیا څوک د هغه ذات چې پیدا کړي دی اسمانونه او زمکه راوري تاسو د پاره را کوزي کړي دي دی هغه تاسو د پاره د پاس نه مانو به نه لاوي مونږ بیا را ټوکولې په دغه اوبو باندې باغونه ښایسته ستاسو په وخت کې دا نه دي انتم بیتو شجرها چې د ځمکې دا ونه روخېجوئ ستا خو دومره اختیار نشته. الله وي ما کان لکم ان تنبتو شجرها الہ مع الله. آیا بل خدای بل الہ بل کارساز الله سره په دې کار کې شریک شته چې بوټي را زرغونی؟ بل هم قوم یعدلون بلکې دا داسې خلک دی چې د صحیح لارې نه اوړي عدول کوي د سپیله کې دي مونږ پوهېږو نه پوهېږي. شرک فی العبادت باندې به تنقید کی په 24 آیت کې چې د مخلوقات عبادت مکوا. ولې ملک بلقیس په تاوان کې نقصان کې وا ولې چې هغې عبادت ننور کو. هدهد وی وجدتها وقومها یسجدون للشمس من دون الله. مظاهر پرستو ما دا ښځه ولیده او د قام مې ولیدو ټول سوسایټي لګیا وه یسجدون للشمس سجدې کولې نور ته سجدې کولې من دون الله د الله نه علاوه. شیطان هغې ته دا کار ښایسته کړی و. دا وګوره 25 آیت هم ورسره ټچ کا. الله یسجدو لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والارض. دی لپکار دی چې دی سجده کی صرف الله ته. هدهد بیان کوي کنه د خپل پوهې مطابق به دلیل پیش کی. هدهد هغه ذات چې هغه روباسي هغه پټ سیز چې په اسمانو کې په ځمکه کې هدهد هم دغه ونه کې چینجې او تښکاري که نه پټ سیز روباسي د خپلې پوهې مطابق د دلیل پیش کوي. عقل مطابق چې هغه ته معلوم دی هغه الله ته هغه پټ سیزونه په اسمانو کې دي که په ځمکه کې دي. هدهد وی پکار دی چې د الله سجده کوي. سجده عبادت نه عبادت د الله پکار دی. د یو قبر او د یو ولی او د بزرګ او د مړي ژوندي په خپو کې سجده کفر دی. دا نه دي کول پکار شرک دی ګناه ده. هدهد په دې خبره پوهېږي ته پې نه پوهېږي. 34 آیت وګوره. عبادت صرف د الله کوا. قالت ان الملوک اذا دخلوا قرية 34 نه دی غلط دی 43 وصدها ما كانت تعبد من دون الله انها كانت من قوم كافرين. سلیمان علیہ السلام دعوت ورکو بلقیس لا نا دعوت کې دا بند کړه دا هغه سیز نه منع کړه دا هغه سیز نه چې دی به عبادت کو سوا د الله نه د انور عبادت کو د کواکب پرستو دا دستور عبادت کو. یقین ودا او قوم د کافرو دا کافر څه ته وایي چې دا الله نه علاوه د مخلوقات عبادت کوي. دا آتش پرست او موجوس دم د اور عبادت کوي د انور عبادت هم کوي.
دین ورتوی آفتاب خاور، آفتاب خاور دا دی نور د نوم یې ښه دی، نور پارسو. پینتالیس آیت دے پسې وګوره. صالح علیہ السلام سمودیانو ته لړ هغې ته وی ان اعبد الله، صرف اور صرف د الله عبادت کوئ، د دې بوتانو، د دې لرګو، د دې ګټو لټو، د دې تصویرانو، د دې ژوندو، د دې مړو عبادت مه کوئ، صرف د الله عبادت کوئ. چې هغه دا خبره وکړه نو دوه فرقې جوړې شوې د سم د ټکه، یو د الله والو نور بوتانو والو. هغه د خلکو نقصان دی چې مسله توحید نه مني، دې کې د مسلې نقصان دی. سر بته الله نه ځل تبسوي چې خدا پر کې تا پیدا کړی دي، دا خو د خلکو په ذهن کې شیطان متیازي کړی دي، په هغه روان دي. 91 آیت وګوره، دا هم په دې دلیل دی چې عبادت صرف د الله کوي، د غیر الله عبادت حرام دی. انما امرت ان اعبد رب هذه البلده، او آیا چې ما ته دا حکم کړی شوی دی اے نبی، دا او آیا چې زه مامور یم، مامور من الله یم، د دې خبرې زه پابند یم چې زه د عبادت وکم. د چا حکم؟ رب هذه البلدة الذي حرمها، د دې کلی د رب، د هغې کلی پروردګار عبادت وکم. هغه الله، هغه رب حرمها چې دې کلي له عزت ورکړی دی، چې هغه دا حرمت والا ځای جوړ کړی دی، دا محترم دی، دا مسجد الحرام دی، احترام وا دی، په دې کې غلط کارونه حرام دي او د هغه په اختیار کې هر څه دي. او ما ته دا حکم دی ان اکون من المسلمین، چې زه د مسلمانانو نه یم، ما زه وایي ځان نه به د فرقې نوم نږدې، ځان ته به فرقه پرست او تعصب به په ځان کې نه پرېږدې، ته مسلمان یې. نبي سلم سے وایي ما ته الله وایي چې ته به مسلمان یې. اوس مسلمان وایي بل ته وایي ته چا سره تعلق ساتې، فرقه دې کومه ده، او ته المسلمین، ما نه د اسلام تپوس کېږي ورورا، ما نه د فرقو تپوس نه کېږي. و امرت ان اکون من المسلمین، دا زموږ موټو ده، موږ مسلمانان یو، موږ د یو فرقې د یو قاعد او د بلو د بل خپې نه وینځو، موږ هغه نه دي نیولې، موږ اسلام ته خلک را بلو. ولې نبي ته دا حکم و چې و امرت ان اکون من المسلمین، الله ما ته حکم کړی دی چې زه د مسلمانانو نه یم، زه د الله تابعدارو نه یم. خلاصہ د سورت کې 3 ابواب دي، 3 بابونه دي. اول باب اول شپږو آیتونو کې دی، دې کې اول ترغیب د قرآن مجید ته چې لکه قرآن سره شوق او محبت پیدا کا. قرآن ګوره ډېر شاندار کتاب دی، دا معمولی کتاب نه دی. لوخو باسه ها که ته په دکان کې، که ته په جاب، که ته په سروس، که ته زمیندار، که ته ډریور، که ته هر بلای قرآن لوخ ورکه، دا ډېر شاندار کتاب دی. دنیا ته کراله قرآن دی ونه نه اسې نیمګړی لړ ګوره، افسوس په بیا کې. قرآن دغه قرآن وایا، الفاظ دغه په مطلب ځان پوهېږه. ناول قرآن ته ترغیب دی او د هغې 4 صفات به ذکر کړي. د قرآن 4 صفات او کمالات. دا کتاب مبین دی او دا قرآن آیتونه دي، تلک آیات القرآن، کتاب دی او مبین دی، هدایت دی او بشرا دی. زجر باور کی بیا 4 آیت کې رټنه باور کی چې دا قرآن نه مني او آخرت نه مني، هغه خلک رټي الله. منکرین هغې له د آخرت د عذاب یره ورکي 5 آیت کې. 6 آیت کې تسلی ده. طاسین تلک آیات القرآن، دا آیتونه د قرآن دی. و کتاب مبین، د کتاب وضاحت کوونکې د حق او باطل، د حق او د باطل خو وضاحت تا ته کې تا ته خیږي، دا توحید دی او دا شرک دی، دا حلال دی او دا حرام دی، دا لار جنت ته ځي او دا جهنم ته ځي، خله ته واضح کوي. هدن هدایت دا قرآن، و بشرا او زیر دی للمؤمنین، د مؤمنانو دپاره.
الذین دا مومنان دا سے کسان دی یقیمون الصلاة چه اہتمام کئی ادری قائمی منزو ویوتون الزکاة و زکاة ورکئی وهم بالآخرت هم یوقنون او حال دا دے جدی پاخرت باندیم یقین لریم ان الذین یقینا کسان لا یؤمنون بالآخرہ چه آخرت باندی ایمان نلریم آخرت نمانی زینا لهم خیست کری دے منگ دیتا اعمالهم دا دی گندہ و شرکی اعمال دیتا خپل کار خیستخ کاری دی دا غیر نروزی فهم یعمهون دی گڑوڑوی صحیح لارتا نرازی گڑوڑ غونتا دی یارا جماعت نے پیجنی قرآن نے پیجنی دین نے پیجنی بس دی خپل کار کی اخترے کتا در دیر دغو کنو دبانے اثر نکی خادہ باندے قرآن اثر نکی نسو اولائک الذین دا آغا کسان دی لهم سوء العذاب دی دا پارا سخت عذاب دی گورے تا گورے دنیا سپینشو گورے پا دنیا کے دیر بے ختم ورننوزا عذاب بو سکے وهم فی الاخرت دی پا آخرت کی هم الاخسرون دی گورے دیر سخت آوانیان دی گورے دیر نقصانیان دی نو گورے شان ہے کہ قرآن تا دغت بیدینہ نشے وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنُ اے نبی یقین خامخا تا دا قرآن در کولیشی من لدن دا غزات دا طرفا حکیم علیم چہ حکمت والا دے او پار سبانے پوئی دن کے دے قرآن غزات را لیگی ربط مخ کے سرخکارا شکا نا آخری رکو کے دا سو ویلو ہوتول قرآن مخ کے شورا کے دا سو دا ویلو شپگ آیتونا اول باب ختم ٹائم تا بگورو آغشان بچلی گو بل باب شروع کی گی دابا 58 آیت پوری چلی گی بہا دابا واقعات پدے کے غٹٹ پیش کرنے بیا پدے باب کے بس سلور واقعات بیانی گی دویم باب 58 آیت پوری دے کے سلور واقع پیش کی سلور انبیاء دا موسیٰ علیہ السلام واقع پیش کی دا سلیمان علیہ السلام دا صالح علیہ السلام و دلوت علیہ السلام دیکھے چھے اول کا میں دو واقعات تھی کنا تا سما وقتی موئے دا سے سر متعلق دی اول دعوے سر دا صورت پدے گران دے ٹول واقعات دعوے پاکے دو دی کنا دعوے پاکے دو دی دا سے سورۃ العراب کی موقع کہ کاربل شانو قرآن فہمی تمرم گپ نہ دے دا لکوٹی ویخ دماغ غور دی اول دو واقع دا موسیٰ علیہ السلام و دا سلمان علیہ السلام دا متعلق دی دعوے سرا نفی دا علم الغیب دا غیر اللہ نے کئی پدغی کے موسیٰ علیہ السلام تا علم غیب نو سلمان علیہ السلام تا نو اخیری دو واقع صالح علیہ السلام و علیہ السلام متعلق تی دوے میں دعوے سرا چھ نیکان مستفین چی کم دی دا اللہ تا محتاج دی دا اللہ تا محتاج دی بحپل حفاظت کے نہ ممکن نہ دا چی دی اللہ تا شریک رشی پا الوحیت کے دا ممکن نہ دی دا جائز نہ دی واقعہ دا موسیٰ علیہ السلام پدے کردے دا حکمتو نہ دی یو دا چاہتا علم غیب نو واصل وہ مایت کے بتا تخی چاہتا علم غیب نو واصل و لسم کے وہ مایت کے بخی چھ ما وور دی دلے کور والے ہوتا بوئی واغب وور نہیں چلتا خوالا ورشی لسم آیت کی اغت پتہ نوا ہمسانے مار جوڑ شناغتے ہوئی رید کنا وَأَلْقِ عَصَاكَ فَلَمَّا رَآهَا تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌّ وَلَّا مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَاقِبْ یا موسیٰ لا تخف نو گورا او دے برکاتو کہ اللہ تا محتاج ہو اتم آیت نبدا ثابتی گی فَلَمَّا جَاءَهَا نُودِيَ أَن بُورِكَ مَنْ فِي النَّارِ وَمَنْ حَوْلَهَا وَسُبْحَانَ اللَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ ان بُورِكَ محتاج ہو برکت کے اللہ تکنا او دی اللہ توحید دا پار لے گئے واللہ توحید دا بیان دا پار لے گئے جو وحد اللہ یو والے بیان کا یا موسیٰ انہو انا اللہ العزیز الحکیم نحمایت دو معجزات با اللہ دلہ پا دلیل کی اور گئی دو معجزات لسم و دو لسم آیت وَأَلْقِ عَصَاكَ دغا
او دولسم وادخل یدک فی جیبک تخرج بیضاء من غیر سوء. سوالسم آیت کې واقع بالته بیا ختمی کی آلته به داخل چې فرعون انکار وکړو، آل فرعون انکار وکړو، سره د دې چې پته وه یقین راغلی و، ای ته پته وه چې نبي د خپل نبي دی په حق دی څنګه وجهدوا بها، د ظالمانو فرعونیانو انکار وکړو د موسی علیه السلام نه او د هغه د معجزاتونه، هلکه نه پوهېدل نه واستیقنتها انفسهم، حال دا ده چې یقیني کړو په دې نبي باندې، په دې موسی علیه السلام باندې د هغې زړونو، ولې انکار وکړو ظلما و علوا، د عناد او د لویې د تکبر د وجې نو ګوره که نه د دې فسادیانو انجام بیا څنګه شو؟ دا فسادي دی چې عناد دی پکې، دا فسادي دی چې د پته حق کم دی بیا نه مني، کلکلا کلکلا کېږي، ویې منه که نه څه چل دی؟ نو تکبر کم دی ته ورسولې وې په چکړو کې راکاږلې که نه صاحبو. ناوله واقعه د موسی علیه السلام پیش کی، په دې کې دوه خبرې ثابتي. اول دا مردا خبر ثابتی مومنانو ته دا هدایت کی چې وګوره موسی علیہ السلام ثم جلیل القدر اولو العزم رسولو، لیکن هغه ته پته نه وه، موسی علیہ السلام ته پته نه وه چې مار به هغه له نقصان نه ورکړي، نه د یارې نه هغه تېښته کړه او شاته نه کتل، نه معلومه شوه چې هر څیز باندې پوهه صرف الله دی. موسی علیہ السلام ته پته نه وه چې دا مار به ما چیچي که نه به چیچي، امسا نماز جوړ شو، هغه ته پته نه وه. دې کې دا سبق هم دی چې تا ته به یو څیز ښکاري یو شان، لیکن یي به هغه بل شان ښکاري به مار، لیکن تاله به ټک نه درکوي، ښکاري یو څه وي به بل څه. دویمه خبره فی 9 آیات لا فرعون، دې کې مؤمنانو له بشارت او زیری دی وي، یعنی موږ دې لېږلو په 9 معجزو سره، هغوی ظلم وکړو نه موږ هلاک کړل، نه معلومه شوه چې د مؤمنانو دشمنان به الله تباه کړي. دې کې بشارت دی، بشارت دی چې ستا دشمن به الله هلاکوي. د پیغمبر د مشن دشمن الله ختموي، ښه که هغه پاره جامه کې کار کېږي، هغه شاعرۍ مایرې کېږي، هغه نورې کاتېږي، خو چې د زړه نه د نبي خلاف دی دې به سر خوري. نن دی که سبا د ځان په تمه شه. اذ قال موسی لاهله، کله چې ویلو موسی علیہ السلام لاهله خپل کوروالو ته، انی آنست نارا، یقینا ما اور لیدلې دی، تاسو ودرېږئ دلته، سآتیکم منها، زه تاسو ته به د هغې نه راوړم بخبر، خبر د لارې چې اور لګېدلی دی. نه څه کسان به خامخا ناست دي، اور خو په خپله نه لګي، نه چې کسان ناست دي نه ما ته به رو ګودره برابر کړي. او آتیکم یا روبړم تاسو ته بشهاب، یو شغله قبس لید کې بل کړی شوی، هلته نه به شغله بل راوړم لعلکم تصطلون، دې دپاره چې تاسو پرې ګرم شئ. وګوره فلما جاءها، نه کله چې موسی علیہ السلام راغی هغې لا نودي، آواز له ورکړی شو، ام بورکا چې برکت ورکړی شوی دی، من هغه چاته فی النار چې په طلب د اور کې راغلی دی، په طلب د اور دی، ومن حوله هغه چاله هم برکت ورکړی شوی چې د دې اور نه چاپېره دی، هغه ملایک دي او اور ښکارېده لیکن اور نو نورو ملایک راغلي وو. وسبحان الله، او پاک دی الله د عیبونو نه، رب العالمین چې رب دی تمام عالم. یا موسی ویلی شو هغه ته چې یا موسی انه انا الله، یقینا زه یم الله یم، زه الله یم چې سره خبرې کولې، الله سره کلام کو، العزیز الحکیم زورور و حکمتونو والا یم. والقی عصاکا، اختصار کی تاسو ته پته ده، اختصار دی، خپل امسا وغورځوه، فلما رآها، نه کله چې هغه ولیده موسی ولیده، تهتزو، داسې چې زر زر خوځېده، حرکت یې کو، چمچمې مازې څنګه ټوپونه وي که نه چوړ دي، اړه کېږي چې حرکت کوي، نه کأنها جان، گویا کې دا چمچمار دی چې وی کته امسا نه دا شی جوړ شو. والله مدبرن، او تختېده شا کوونکې، وګوره علم غیب ورته نه و که نه، ولم یعاقب، رستې نه کتل، ول علم غیب ورته نه و. یا موسی مونږ ورته وویل یا موسی لا تخف، مه یېرېږه، ټریننګ یې ورکړ، ټریننګ چې ګوره څیز به ښکاري یو شان خو وي بل شان، ګورې حقایق د هغې خلاف یې ګورې. ولم یعاقب، شاته نه کتل. انی لا یخاف لدی المرسلون، یقینا د بل چا نه نه یریږي، خاص زما په خوا کې پیغمبران چې ما سره یې نه نورو څیزونو سره یې راکړي. الله ورته وایي ښه
الا من ظلم لیکن آغا سوک یریگی چو گناہیو کو ثم بدل حسنا بیا نیکی وکړه بعد سوء پس د بدینا فانی غفور الرحیم یقینا زه بخونکی او رحم کوونکی یم. بل معجزه والا وادخل یدک وخبل لاس داخل کا فی جیبک بخبل گریوان کی وقت میں بصائر ذوی تمیز کہتا ناغوی مخی ویلی وسلک یدک دلته وی وادخل یدک فرق څه دی نادخل زیاد بلیغ دی وی دا داسې قسم ربطونه داسې نقطې لطائف بصائر ذوی تمیز دی کی بصائر ذوی تمیز ملاوی کی خ کتاب دی الته داسې ویلي داسې ویلي بل داسې ویلي بل داسې ټول براغون کې ټول الفاظ دته روزی بدا تخرجو بیضا فی جیبک خپل گریوان گلاس نه باسا تخرجو بیضا دا بروزی تک سپین من غیر اسوء بغیر صدا عیبا. منشی احمد خان لکی منشی سید احمد خان خلک کو سر سید وی کنه سر نوم خو انګریزانو ورکړو منشی احمد خان د خپل نوم دی هغه دالګي چیرې پدا پلاس باندې برګي وزکه پړک وو پلاس برګي وي الک الله وی من غیر سوء بغیر صد بیمارینا تدا الله نمشری فی 9 آیات منغا غول گو د نحو معجزات سرائل فرعون و قومه فرعون دا قوم ته دا دوه خطا ته دی خوله خو نور به الته بیا فرعون ته خي هغه ته الته ښکار کی هغه پټی دی مولا خان برازی چند خان برازی طوفان برازی وینی برازی آغا سیزونه بتاسو عراف کی ویلی دو عراف کے دانا ہے وطا پدے وجہ ویلی خواہ قرآن اختصار در خیال لے پدے دے کہ دولہ سمایت کی سوم رسیزی راٹھول کا بکے فرعون و داغا قوم تمولے گئے انہم کانو قوما فاسقین یقین وہ آغی قوم نافرمان فلما جاءتهم آیاتنا نکلا چراغ لے اغیتا دمگا معجز فرعون ترالی مبصرتن پویا ورکا ان کے قالون فرعون و دا قام ویل هذا سحر مبین دا خوخکارا جادو دخکارا تلخیص کی قرآن دلتا وجہدو بها او فرعون و دا پارٹنرانو دا پیروکارو انکارو کو دا دا معجزاتنا دا موسیٰ علیہ السلام نے انکارو کو وی نمانو واستيقنت او حال دا چې یقین کړو پاغه باندې انفسهم د فرعونانو زړونو یقین کړو انکار کو ظلم او علو د عناد د لوی د وجه نفنظر تا تویم کنه قرآن تکتون کیا تو وګور لږ سوچو کا کنه کیف کان چې څنګه عاقبت المفسدين انجام د فسادیانو څنګه انجام شي بیا فرعون کم خو لاړو فرعون غرق شو ډوب شو چې ډوب شو نه ویزه اوس مسلمانې گما اوس خدانه وخت لري بس کې خام نور به سبا ان شاء الله وایو که زندگی سبحانك اللهم